ha numunga discuss kawu adverb of time. Adverb of time ta munga wele shu zarfi zaman, yani zarfi zaman matlab da shu chi yow kar pa kam waqt ki kigi pa zamana ki kigi no ahin. Pa English ki aghi ta munga wai adverb of time. Look at the definition. Tasu da definition chi de da ugure pehla. Adverb of time is used to show when an action happens. Adverb of time is used to show. Adverb of time munga haga waqt ki istemalu che kala munga ugalu che munga ukhayu when an action happens che okar pa kam waqt ke shwe gore da verb aw adverb che dino da ro ro khur di laka che okar ki gino da ghi mukhtalif andaz wi no adverb of time hum da aga andazan andazo na yo de laka masalan padi ki munga da andaza malum wu che da kar shwe de da pa kam waqt ke shwe no aga waqt che aga da paramun یو لفظ نه استعمالو بلکه هغه د پاره مونږ په پښتو کې ډیر الفاظ استعمالو لکه مونږ وایو دا کار نن شوه دی دا پرون شوه دی دا بل ورځ شوه دی نو دغه شانتي دا ټول خبرې جدي نو دا ایڈورب اف ټایم کی راځي لکه زه تاسو سره نن ملو شوم هغه ما ته پرون کالو کو نن او پرون دا ټول ایڈورب اف ټایم شو ها دا ایڈورب اف ټایم چې دی دا مونږ په دوه حصو کې تقسیمو یو موږ سره د ډیفینیټ ایڈورب اف ټایم او یو د موږ سره ان ډیفینیټ ایڈورب اف ټایم لکه هم دا ایڈورب اف ټایم لفظ دی تاسو مو سره ډیفینیټ او ان ډیفینیټ دا مو سره یو ځای کوي ډیفینیټ مطلب یقیني چې د یو سیس موږ سره یقیني چې دا کار په دې ټایم شوه دی او ان ډیفینیټ یعنی غیر یقیني نو سو یقیني او غیر یقیني ایڈورب چې دی نو دا کم کم دی ګوره اوکے Definite adverb of time shows an exact time of an action. Adverb kam chi mung sara definite adverb of time de no aga mung ta da yo kar exact yani drust sahi aw tik time khai che da kar pa di time shwe laka I met him yesterday za aga sara parun milaw shuma yesterday yani parun sara milaw shuma no da exact time mung khod She called me last night. Aghe mata tere tera shivi shpa chide no call ko. Aghe mata tere shivi tera shivi shpa call ko. No gore last night da waqt malum de. No de tawele shi definite adverb of time. Khada gashan mung sara nur hum adverb of time di definite adverb of time. Laka tomorrow, today, tonight, next week, last week, last year. او دا غشان مونږ سره نور هم دي چې اغا ورب موډیفای کوي پاره کې ټایم خي او اغا ټایم ډیفینیټ ټایم خي ها اوس مونږ سره ان ډیفینیټ ایڈورب اف ټایم مونږ سره اغا دي ټایم شوز ان ان ایگزیکټ ګورې دلته دی ایگزیکټ دلته دی ان ایگزیکټ ایگزیکټ مطلب بالکل درست او ټیک ان ایگزیکټ یعنی مطلب نا درست یعنی وخت خي خو اغا مطلب ایگزیکٹ نہ خی چیر دا ٹائم دے آف این ایکشن دے اوکار لکه اوکار شوه دے خو پاره کی ایگزیکٹ ٹائم نہ خی لکه مثالونو تو گوری دے کم ڈیلی هغه روزانه راځي نو گوری روزانه چې دی نو روزانه راتل دا د یو ټایم تعین نه دی تاسو کدا ډیلی د ټوډے سره کمپیر کړئ نو تاسو ته بخه پته ولګي چې اوکار مونږ وایو چې آی میټ هیم ٹوډے زا غسر نن ملاو شو نن چې دی هغه ایگزیکټ ټایم ما او خود کزی به ما چې آی میټ هیم ډیلی زا غسر روزانه ملاویګم نو اوس روزانه چې دی نو دا یو خاص ایگزیکټ ټایم نه دی دا روزانه ملاویدل په تیر شو ورځو کې زم ملاویدم راځم کو ورځو کې بنځم ملاویګم دا هفته په هر ورځ زا غسر ملاویګم نو هغه یو خاص ورځ نه ده یا یو خاص ټایم نه دی د دې وجه نه دی ته ویل شي ان ډیفینیټ ایڈورب اف ټایم خدای بل مثال ته وګورئ آی ویل ناٹ کم اینی مور زبا نور نارازما یعنی زبا نور نارازم نور چې دی دا ایڈورب اف ټایم شو ان ډیفینیټ لکه زبا چې آی ویل ناٹ کم اینی مور زبا نور نارازم یا زبا بیا نارازم یعنی د دې نه پس به زه نارازم چې تاسو وتا کما ترجمه هم کوي خو د دې مطلب چې دی دا ان ډیفینیټ ایڈورب اف ټایم دی نو زه به بیا ناراضم نو دا اوس د بیا څه پته نه لګي چې زه به نور ناراضم نو دا ایگزیکټ ټایم نه دی خدا سه موږ سره نور هم ان ډیفینیټ ایڈورب
adverbs of time دی like already, still, yet, just, ago, before, now, lately, recently. Like مثلا I am already here, she is still here, he has not come yet. Okay, I met him just a few minutes ago. He called me a little before. He is talking now. I met him lately. The rain has stopped recently. یعنی اوس اوس باران چې دی نو هغه سٹاپ شو. نو دا موږ سره ټول چې دی ایڈورب آف ټایم او دا کلیئر کٹ آئیڈیا به ذهن کې کیدی چې ایڈورب آف ټایم موږ سره هغه ایڈوربز دی چې هغه د یو کار وخت ښیي چې دا کار په دې ټایم کې شوی دی. بیا موږ سره آئی کې ڈیفینیٹ ایڈورب آف ټایم او انڈیفینیٹ ایڈورب آف ٹائم دی. ڈیفینیٹ ایڈورب آف ٹائم هغه موږ سره دا دی او انڈیفینیٹ ایڈورب آف ٹائم هغه موږ سره دا دی. په دعاګانو کې ما یاد ساتئ. د الله په امان.